Assalamu alaikum, Zul Nasir Jamal. Sahare Rozgar Welfare Organization. Sahare Rozgar Welfare Organization che de da zung yoda si welfare de che padi ki munga yo soch sara ragaliyo de soch maqasid aw aghraz ta sawe machira da pa kam wujuhat sara munga da kam soch zung singra aw sai sahab sara rao munga ta so gurino gharib aw safed posh che kam awam de دی غختونه زهره خبره ده چې هغه غختو غختل شي نه او حالات کوم دی هغه داس راغلی دی چې نن سبا سفید پوش چې کوم دی داغیم ډیر زیات بوره حالات دی دی حالات او باره کې بچ دې عزت اوس یو ویډیو هم شیر کوم هغه هم تاسو مهرباني وکړئ چې د دې خلکو عام ولسته عام عوام دي او په دې کې چې دې ته کم مسائل دي کم تکلیفونه دي هغه تاسو په خپل عموم ګورئ چې هغه ته څه مسائل دي اوړه چینی غوړي دا داسې ګران شوي دي پټرول ګران شو نور هم ګراني کې لګیا دی وخت سری سری دا نور ګراني داسي دې کې چې کم عام عوام دي دا ډیر زیات خراب شول او په داسې حالاتو کې چې کوم دی نو دې ته دا ژوند چې کوم دی بچي روزګار د هر یو سیس د حالاتو نه ډېر زیات تنګې راغلي دي په داسې حالاتو کې سهارا روزګار ویلفیر ارګنایزیشن چې دی دا راپاسي به دا به انشاءالله د خلکو سره مدد کوي د مدد نوعیت بدل دی نوعیت داسې دی چې یاره یو خو وي تاسو لاړ شئ غوړي چینی اوړه دا یو سئ او پنډه بیس ورځې پس چې دی هغه هغې کې ختم شي دوباره هغه دا لاس چې دی دا دیزې ته راشي غوښتو ته راشي زموږ د سهارا روزګار ویلفیر ارګنایزیشن مین چې کوم مقصد دی د دې چې کوم په منشور کې دی هغه دا دی چې د غریب سړي د لاسه دی نه دې ته راشي د غوښتو نه ورکولو والا ته راشي او دا به راځي څنګه دا به داسې راځي چې زموږ سهارا روزګار ویلفیر ارګنایزیشن د دې چې کوم مقصد مین مقصد دی هغه به داسې پوره کیږي انشاءالله چې موږ به غریب سړي لزو که هغه ریړه لګولې ده او په ریړه کې هغه سره دوه کریټه فرض کا ام پروت دی دا غا ټوټل ګټه چې دا هغه ما سروې کړی دا پاغې کې ما تقریبا سه دوه هفته دې په دې باندې سروې کړی دا زیاتره چې کوم غریب عوام دي دا ریډو والا دي مزورکار دي د دې 300 نوالي تر 1000 پورې 1200 پورې مشتا خدا میجارټی چې کوم دا چې کوم زیاتره تعداد دی هغه د 300 نه 500 دی نو دا 300 نه 500 چې دی کې با ان شاء الله مونږه هغه سره دا کو چې دو کریټو نه به مونږه هغه ته لس کریټو نور والو چې دا هغه د 300 په ځای کې 1200 شي یا 1500 شي نو دی کې به دا غي گزاره روانه شي دی کې کونډي خزي دی چې هغه تاسو دی حالاتو کې اسه نو نارمل حالاتو کې چې کله حالات د ملک صحیح وي نو هغه ټیم کې زمونږه پښتنو کې الحمدلله دومره غیرت شته زمونږ پاکستانی عوام که پنجابي دی که سندي دی بلوچي دی که هر یو دی کشمیری دی هغه کې دومره غیرت شته چې هغه خپل ګوند کې د کونډې د یتیمانو خیال وساتي خو دا سخت حالاتو کې د هغې خیال ساتل هغې ته هم ګرانه ده نو داسې حالاتو کې به انشاءالله کونډې یتیمانو له مونږ د هغې له په کور کې بندوبست کوو سلای ماشین به ورکوو هغې له به هنر ورکوو هغې له به باقاعده طریقې سره د سورسز آف انکم چې ورته ویلی شي چې یاره مونږ به انشاءالله هغې له د روزګار مواقع ورکوو که هغه ماشومان دي د هغې په مطابق باندې هغې په خپل کور کې روزګار وکړي او هغه د ګټلو والا جوړ شي او هغه د غوښتو نوځي په داسې حالاتو کې مونږ ته لږ غوندې ضرورت هم وي د فنډس او د دې شیزونو نو ډېر کسان داسې دي چې هغه سفید پوش دي که په خپل کور کې کار روان کړي خپل زنانه باندې کار روان کړي او د هغه خپل فرض کړه سفید پوشه سړی دی خپل روزګار کمزور دی او هغه کور والو په مدد سره چې دی هغه کار ښه روانېږي داسې چې کوم دی ما تاسو ویلې کونډې ښځې دي یتیمان دي دکانداران دي غریبانانو باندې ډېر زیات نن سبا حالات ډېر زیات خراب دي نو داسې حالاتو کې سړی د پیکینګ او ما سره بزنس آیډیا شته انشاءالله داسې کسان به وي چې هغې ته به په کور کې روزګار وي که زنانې وي باپرده زنانې هغې ته به انشاءالله په پرده کې هغې ته به کور کې واقعده یو سیټ اپ مونږ ورکوو
شکم کس او سہارا روزگار ویلفیئر ارگنائزیشن لا سومره مدد کوي هغه به ان شاء الله اون د ریکارډ وی او چکل هغه هغه پیسې تقسیمیږي هغه به ان شاء الله اون د ریکارډ مو سره په دې باندې کنټیکو کوي چې دا نمبر بتاو سپسکین باندې بار بار راځي کم قسم سوال ان شاء الله دا ټول سوالونو جواب به تاسو ته درکوم دا زما پرسنل نمبر دی چې څه قسمه ان شاء الله تاسو تحفظات یا تحفظات به لري کوم امید تا او دا ویډیو کم از کم خپل دوست احباب ته ضرور شیر کړئ خپل دوستانو ته هلکه احباب ته بزنس کمیونټی ته چې کوم چې تاسو په کوم ملک کې په پاکستان کې بهرې چې کوم چې کې مهرباني وکړئ چې دا ویډیو ضرور شیر کړئ بهشکه تاسو سهارې روزګار ویلفیئر ارګنایزیشن په پلیټ فارم باندې کار فرض کې مدد کول نه غواړي تاسو خپل ترو باندې داسې یو مدد کوئ چې دا زما مین پوینټ دا دی چې دا لاس د دین دې تراشي دا غوښتونه ورکول تراشي په دې کې چې کوم دې تاسو لګون ته سوچ ضرور کوي په خپل قدم اوچتول غواړي هم ټیک دا تاسو په خپل یو قدم اوچت کوي او کني کم از کم زموږ د پلیټ فارم به تاسو موجود ان شاء الله او دا ځین کې ساتي چې ان شاء الله دا به امانتي چې څنګه تاسو ورکوي هغه هم په ریکارډ او چې کم تاسو ورکوي هغه ته به هغه هم په ریکارډ دا یو شي زه د یو شي زه معذرت وکوم چې کوم یو غریب سړی ما ته د ویلې چې زما چهره مراوله داغه چهره به زنه راوله مکه پاغي تاسو خپکیږي به شک تاسو ما سره هیڅ قسم کوپریشن مکه وي ټیک دی جی چهره به بلري باقی باډي به تاسو ساده غخ کاری ټیک دی زنانه وی نو داغه بچی به زره راوله ما زنانه به زنه راوله ما زما ویلفیئر ارګنایزیشن زمون دا ویلفیئر ارګنایزیشن ساسو دا ویلفیئر ارګنایزیشن دا به ان شاء الله په پرده کې په عزت سره هر جو سړی مدد کوي او داغه ان شاء الله مرسته کوي مو سره دې کې ملګرتیا او کې ډیره مننه السلام علیکم.